نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب صدق الله العظيم سورة آل عمران دریم پارا 19 نمبر آیت تی دا دی آیاتونو دا مخی آیاتونو سر ربط دا مناسبت دا دی چی پا مخی آیاتونو کی دا دین اسلام بنیادی عقیدہ دا توحید بیان شو او پا دی آیاتونو کی دین اسلام مقبولیت ذکر کی دا نجران عیسیان دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سرا دا مناظرے دا پارا چراغ لل ندی عیسیانو دا نجران تدا خبر خمالوما وا چی عیسیٰ علیہ السلام نا خدے دی او نا خدے زوی دی بلکہ دا اللہ پاک بند دی لیکن دی عیسیانو دا یہودیانو دا ضد او دا مقابلی پا بنا او دا اسلام سر دا حسد دا او دا کنی پا بنا دا عقیدہ پا لکڑی ہو نور دی عیسیانو تا دا خبر خمالوم وا چی عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ پاک بند دے خدے ندی چونکہ عیسیانو یہودیانو خپل منس کی دشمنی وا یہودیانو عیسیٰ علیہ السلام دا نبوت نا انکار کو او دا عیسیٰ علیہ السلام پا والدی بی بی مریم علیہ السلام باندے تہمت لگو نو عیسیان دا یہودو پا مقابلہ کی پا دی عقیدہ باندے کلک شو چی عیسیٰ علیہ السلام دا یا بعینہی خدے دی یا دا خدے زوی دی پا مقابل دا یہودو کی دی دا عقیدہ پلکڑا نو اللہ جل شانہ فرمائی چی دا عیسیان او یہودیان دا نبی علیہ السلام دا نبوت مبارک اختلاف کئی دا دی دا اختلاف دا ضد او دا عناد دا وجن دی دا جہالت او دا ناپوہے دا وجن دی بل اللہ جل شانہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا دین مقبولیت ذکر کئی چه باغی سر تردید دی عیسیانو یہودیانو دا دین تردید دی جبکہ عیسیانو پخپل دین کی عقیدہ دا شرک اختیار کرے ہو او عیسیانو پخپل دین کی عقیدہ دا شرک اختیار کرے ہو نا اللہ پاک تردید کئی چه مقبول دین دا اللہ پاک بنسبان اسلام دی او اسلام نم دا دا بنیادی عقائد دی جگہ عقائد دا یہود او دا نسوارو دا اسلام مطابق ندی دین دا ٹولو پیغمبرانو آدم علیہ السلام نراغاقلا ترد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پوری دا ٹولو پیغمبرانو مشترکہ دین او بنیاد دا قائد یو البتہ پا شریعتنو کی او پا مسائل کی اختلاف ہو دا دی پا بنا
دا اللہ پاک قانون او اعلان دادی چه زما پا نزبان مقبول دین اغا دین اسلام دی چه اغا دا طول پیغمبران مشترک دینو اغی کے عقیدہ دا توحید و تردید دا شرکو عقیدہ دا رسالت و تردید دا بدعت او دا الحاد عقیدہ دا آخرت او دا بعث بعد الموت و تردید دا منکرینو دا طول پیغمبرانو دا مشترک عقیدہ و او دا غد اللہ پاک بنسبان دا مقبول دینو پا مقابل دا یہودی سیانو یہودیان اللہ پاک دا پارا زوی لٹی عزیر علیہ السلام او عیسیان دا اللہ پاک دا پارا زوی لٹی عیسیٰ علیہ السلام دا دید عقیدہ علیہ السلام سر برابر ندا دا دید دین دا اللہ پاک پر مقبول دین او یا پنی دیکھی دا دین نا مراد شریعت دی اکلچ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شریعت راگی دا موسیٰ علیہ السلام شریعت یا دا عیسیٰ علیہ السلام شریعت اغا منسوخ کو گرجے دا پدے دیکھی مراد دا دین اغا احکام او مسائل دی چی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا شریعت دی دا محکنو دی شریعتون دا پارا ناسخ دا نبی علیہ السلام شریعت اول اللہ پاک ذکر کئی چی دا یہودی سیان دی اختلاف کی دا وجد حسدنا او چاچی اختلاف اکو دا اللہ پاک دا یاتون انکار اکو اللہ پاک با دی انسان لسخترین سزا ہوئی بل یہودیان عیسیان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سر چکل مناظرہ کو نبی عیسیان نبی زمان دا دین خدید زکر زمان دین اسلام دی زمان دین اڑان دی زمان پیغمبر اڑان دی من پا حق بات یہودیان نبی زمان دا دین بہتر دی زکر زمان دین اڑان دی پیغمبر اڑان دی زمان دین بہتر دی اللہ جل شانہ نبی علیہ السلام تو فرمائی دی تو آیا کہ تاس قاسم بحثت کے راغلی حق نہ مانے خدر حق معلوم دی کہ آخر زمانے پیغمبر راضی تاس معلوم ہے او بیان دا حسد دا وجن انکار کوئی نو بس یو اعلان زکم تاسم اعلانو اعلان زکم کہ ما اقبل زان اللہ تسپارا لے سچ اللہ ہوئی زکول مانا زما سر چکم ملگری صحابہ کرام دی اغیم سچ اللہ وی اغی ٹول بنی نکہ چرے تاسم مسلمانی گئی او دا اللہ کامل تابداری کوئی وہ دیر بہتر او کنن مسلمانی گئی پدا اخبل کفر او شرک او عداوت او بغض باندے پراتی نمات تاس تخبل اغاڑا خلاص اکڑا اللہ جل شانہو تم اخبل ذمہ داری فارغ اکڑا فما بانے خالی رسول دا دین دی منل نہ منل استاسو کا لدی آیت الفاظ آخر نو مبارک تفسیر جلالین ذکر کئی چدا باغ وقتی اعلانو کلچی دا جہاد او دا قتال فی سبیل اللہ حکم نور آگل او کلچی دا جہاد او دا قتال فی سبیل اللہ ذکر راگی نو کافر دا پار یا اسلام یا دا مسلمانان دا پارا ٹیکس او جزیہ او یاد جنگ دا مقابلے تیاری دل یادانو کہ اسلام روڑے ہو کہ نہ روڑے نا اسلام روڑے دیر بہترہ اسلام نہ روڑے دا مسلمانان حکومت تا ٹیکس ورکے قدام نکے نبیہ دا مسلمانان دا طرف دا تاثر اعلان دا جنگ خدا پاک وقت دا آیتو چی اسلام روڑے ہو کہ نہ روڑے کم وقت دا جہاد حکم لا نور آگل اللہ جل شانہ فرمائی ان الدین عند اللہ الاسلام بے شک دین مقبول بنزد اللہ پاک باندے صرف اسلام وما اختلف الذین اوتوا الکتاب او اختلاف نوکڑے کسان چیت کتاب برکڑے شوی فنبوت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اختلاف نوکڑے یا عیسیٰ علیہ السلام پا بندگے او عیسیٰ علیہ السلام پہ انسانیت کے اختلاف نو کڑے الا من بعد ما جاءهم العلم مگر پس داغنا چراغلو دی تبوہا باقیم بینہم دو وجید حسد مقبل منس کے نبی علیہ السلام نمانی ردانت فیگی خب فیگی
خود حسد ته وایي لکه د نجران عیسایان چې مناظرې لراتل او دا موږ پیغمبر سره مناظره وته پته وا خو ایمان دولت ملاویږي ځکه موږ مناظره او یا عیسی علیہ السلام کې دا یو عیسایان پیغمبر نه مني او د الله پاک وی یا بعینه خدای یې مني دا د وجه د حسد د يهوديان ورندي ته پته چې عیسی علیہ السلام د بیبي مریم زوی دی انسان دی د الله بنده دی نه د الله زوی دی او نه بعینه خدای د حسد د وجه د خبره کوي ومن یکفر بیاات الله اور اچاچا کفر کو پایا تنو د الله پاک باندې فإن الله سریع الحساب پس بیشک الله پاک سره حساب کوونکی دی فإن حاجوکا کچری دا کافران تا سره جګړه کوي باقیدات توحید کې او په دفاع د شرک کې فقل تو فرمائے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام اسلمت وجهي لله ما سپارل دی خپل ټول ځان خاص الله پاک ومن اتبعني او هغه کسانو چې زما تابعداري کړې ده یعنی صحابه کرام هم الله تزان سپارل وقل تو فرمائے للذین اوتوا الكتاب د پار دې کسانو چې او آیا کسانو ته چې کتاب ورکړي شوی دي يهوديان عیسایان دي والامیین او ان پڑھ دی یعنی مشرکان دا عرب اسلمتم تاسو اسلام راوړی فإن اسلموا پس کچردی سلام راوړو فقد اهتدوا پس دی هدایت باندې شو وین تولوا او کچردی مخواړو د اسلام ایمان راوړو فإنما عليك البلاغ بس یقینا بتا باندې رسول دین دی تا دین او رسول والله بصیر بالعباد او الله پاک ډېر خلیدون کې دی خپل بندگانو لرا